چکم فنکارا اس سٹیج تر غواړو ماوی چې دا شیرونه دا غې په درناوي کې وم چې دا د وختونو د نصاب په پاڼه پاڼه لیکم دا د وختونو د نصاب په پاڼه پاڼه لیکم سترګې خوګوم او شراب په پاڼه پاڼه لیکم د دوزخونو منس کې ناستې مخپل خوار ولسلا د دوزخونو منس کې ناستې مخپل خوار ولسلا د خپل برخي لوی عذاب په پاڼه پاڼه لیکم او ستانه سوخ کوله همشتا تل دغه احساس ورکوم واه ډیر ستانه سوخ کوله همشتا تل دغه احساس ورکوم ست تاریخونه د ګلاب په پاڼه پاڼه لیکم اغه یو سوال زمانہ په دوګو ته کاغذ کړو اغه یو سوال مان په دوګو ته کاغذ کړو زده عمرونو نه جواب په پاڼه پاڼه لیکم او ما سمره مینا کړي تا سمره نه پرت کړي واه جی واه ډېر ما سمره مینا کړي تا سمره نه پرت کړي دې اتل نن دغه حساب په پاڼه پاڼه لیکم ډېر ډېر لاسونو پرکاش زیات ضروری ده ډېر خسته ټکی ډېر خسته شیر دی دا هغه هنرمند دی د پاروبې او زه دا هم وایم چې د خوشاله موقع ده او په مختلف ټلویزیون باندې تاسو کتلی د شمشاد ټلویزیون هغه ډېر زیات راځي ولې چې مونږه د خپل کور یو نفر غنو ساس پدرون استقبال کې زه بلنه ورکوم زمونږه د نوې کول خسته او خپل سندرغاړي راځي اروج ممن اروج ممن بسر نری په ټنوړم زال په پی
Let's go.